الرحمن الرحیم. نن راځو د خیره سره اکسل پروګرام شروع کوو. دې نه مخکې چې اکسل پروګرام عملي کار ځینې واخلو باید د هغه په اړه یو څه معلومات لاسته راوړو. اکسل پروګرام چې دی د آیکن یې خو نو تاسو وینئ چې ایکس دی او زرغون رنګ لري او څه وخت کې چیرې موږ نوی انسټال کړی کمپیوټر ته نو بیا نسو کولی چې راخلاصه کړو. اکسل پروګرام چې دی یوازې هم انسټالولی سو. څه وخت چې موږ افیس مایکروسافت افیس 2007 یا 2010 دغه رنګه 2003 انسټالوو اکسل پروګرام پکښې کي، ځکه چې اکسل پروګرام چې دی د مایکروسافت افیس د پروګرامونو څخه یو پروګرام دی. هغه داسې دلته که چیرې موږ مایکروسافت افیس پیدا کړو نو بیا موږ کولی سو چې ووینو چې اکسل په هغو کې هم سته. دلته مایکروسافت افیس پیدا کړو، دغه چې دی د خپل ځینې عکسونه ځینې معلومات یې په ټولز کې او دغه رنګه دلته پروګرامونه دي چې د هغو څخه یو ورډ موږ ته هم ووایه او پاور پاینټ د اکسل څخه وروسته وایه. دلته هم اکسل پروګرام دی او اکسل چې دی د اکسلنټ له کلمې څخه اخیستل سوی دی چې معنا یې د ډېر ښه او په دې کې موږ کولی سو چې محاسبې وکړو. دغه رنګه بلان جوړولی سو، ځینې جدولونه جوړولی سو، حاضریانې، ریزلټونه دا رقم د یو سنټر یا د یو دفتر مطابق کارونه موږ پکښې کولی سو. دا ټول چې دی دفتري پروګرامونه دي. اکسل چې دی وایي د اپلیکیشن سافټویر، موږ مخکې وویل چې سافټویر پر درو برخو ویشل سوی دی. یو اپلیکیشن سافټویر دی، سیسټم سافټویر دی او بل هم کسټم میډ پروګرامونه دي. سیسټم سافټویر خو وینډوز و چې هغه کې موږ معلومات لاسته راوړل. اپلیکیشن سافټویر چې دی پر څلورو برخو ویشل سوی دی چې یوه برخه یې ډاټابیس ده، ورډ پروسس دی، سپریډ شیټ دی او دغه رنګه سپیشل پرپوز دی. نو موږ وایو چې په ورډ پروسس پورې اړه لري او اکسل چې دی د اپلیکیشن سافټویر د سپریډ شیټ په کورنۍ پورې اړه لري چې د محاسبې لپاره استعمالیږي. دا سپریډ شیټ کورنۍ چې د نور پروګرامونه هم پکښې شته خو د هغو څخه موږ یوازې دلته اکسل تدریسوو. او بل د اکسل تخلص چې دی هغه ایکس ال اس ایکس دی. څه وخت چې موږ غواړو په ډاس پروګرام کې لکه داسې یو پروګرام چې هغه تور و سپین وي یا نن جی او آی وي یا نن ګرافیک یوزر انټرفیس وي نو موږ کولی سو چې په هغه کې اکسل د ایکس ال اس ایکس په واسطه یې وپېژنو. هر پروګرام ځان ته یو دانه تخلص لري چې مثال د ورډ تخلص چې و ډي او سی ایکس و او د اکسل دا چې دی ایکس ال اس ایکس دی. اوس مثال په دا رقم پروګرام چې اوس موږ د رن د لارې که وغواړو چې ډاس پروګرام راخلاص کړو سی ام ډي لیکو اوکې کوو یې دا راخلاصېږي. نو په داسې پروګرام کې دلته چې موږ غواړو اکسل فایل پیدا کړو، که چیرې یو د ورډ فایل وي او بل هم د اکسل فایل وي او دواړه د احمد په نامه نو موږ بیا څنګه د هغه د تخلص په واسطه موږ کولی سو چې بیا په راتلونکي کې انشاءالله د دې په اړه تاسې کولی شئ معلومات لاسته راوړئ او بیا نور معلومات هم لاسته راوړی شئ تر څو پوه شئ چې دا موږ د اکسل تخلص څنګه استعمالولی سو. او بل که وغواړو چې راخلاص یې کړو نو څو لارې څو طریقې لرو چې یو خو پر دې دا باندې رایټ کلیک کړو، نیو ته راځو، دلته اکسل پیدا کړو، که چیرې وي نو بیا کولی سو چې اکسل راخلاص کړو. پر دې باندې کلیک کړو، دلته راځې په ډیسکټاپ باندې د هغه شارټ کټ نو بیا کولی سو چې اکسل پروګرام راسن راخلاص کړو د ډیسکټاپ د لارې څخه. یوه دا طریقه وه چې ځینې کسان د دې طریقې څخه استفاده کوي او بل طریقه یې داسې دی څه وخت چې تاسې دلته راسئ مایکروسافت دلته که چیرې نه یي په دغه آل پروګرام څخه په سټارټ منیو کې نو بیا تاسې کولی شئ چې دلته راسئ مایکروسافت افیس پیدا کړئ، په هغه کې اکسل پروګرام پیدا کړئ او بیا کلیک کړئ، بیا وروسته پلی کېږي. دا یو بله لار او بله لنډه لاره چې هغه کسان چې ټایپینګ کې ډېر تیز وي نو هغه رن راخلاصوي او په رن کې لیکي ای ایکس سی ای ال لیکي او انټر کوي نو بیا اکسل پروګرام راخلاصېږي. دا د اکسل پروګرام راخلاص کې لومړی په دې سر کې موږ مخکې په ورډ کې هم دا تشریح کړه چې دغه شیان ته څه شي ویلی سو. دا چکماکونه خو تاسو ته معلومیږي انشاءالله. دې ته ټایټل بار وایي چې دلته د هغه فایل نوم لیکلی اوس ګورو موږ چې اکسل راخلاص کړو دی موږ ته بوک لیکي. څه وخت چې به مو ورډ راخلاصوي هغه به ډاکومنټ راته لیکلی. تاسو وګورئ زه دلته ورډ راخلاص کړمه چې هغه موږ ته ډاکومنټ لیکي. تاسو وګورئ ورډ د ډاکومنټ په نامه او اکسل چې راخلاصوو د بوک په نامه، څه وخت چې پاور پاینټ راخلاصوو بیا د پریزنټیشن په نامه دی. او په اکسل کې موږ صفحې ته شیټ ویلی سو. دغه رنګه په یوه شیټ کې بیا تقریبا تر زرو تر څو پورې موږ تر زر له اضافه صفحې اضافه کولی سو او شیټونه دي تقریبا تر 20,000 اضافه شیټونه اضافه کولی سو چې هغه
اصلي دا د هغه حساب یې نه دی معلوم چې یعنې څو شیټه موږ کولی سو چې یوه بوک ته ور اضافه کړو خو انشاءالله چې په کاریږي مو هغونې موږ کولی سو چې ور اضافه یې کړو خو دې ته مو ټایټل بار ووایه څه وخت چې موږ دا فایل ته نوم ورکړو بیا دا ټایټل بار په هغه نامه باندې کېږي اوس مثال زه دلته د ASW نوم ورکومه پوډسټاپ یې ثبتومه بیا دغه بوک پر ځای باندې بیا چې راځي ASW یعنې دغه بوک چې دی د ASW دا فایل د ASW په نامه دی دغسې وروسته کویک اکسس ټولبار لرو چې د دې ټولبار په واسطه موږ کولی سو ژر تر ژر یو کمانډ یا یو امر ته ژر لاسرسی پیدا کړو په دې کې 4 کمانډه یې ته کولی سئ چې مثال ور اضافه هم کړي او لږ هم کړي او دا موږ په ورډ کې تشریح کړي چې موږ څنګه کولی سو د کویک اکسس ټولبار ته یو کمانډ اضافه کړو او یا هم ځینې کم کړو دغسې وروسته دې ته مینیو بار وایي او د هرې برخې ته ټیپ وایي دا هر بټن ته ټیب ویل کېږي او دا لاندې دې ته بیا ریبن ویل کېږي چې دلته هم نوم موږ کولی سو چې پیدا کړو ریبن او دلته د هر ټیب مربوط خپل کمانډونه دي چې انشاءالله ټوله تشریح کوو دغسې وروسته دلته آفیس بټن موږ وایه چې په دې کې ځینې شیان چې د ورډ سره مشترک وو هغه هم شته چې پر هغه باندې یو لنډ تکرار کوو او چې نه وي هغه به مکمل تشریح کوو د هغه څخه وروسته دلته لاندې موږ چې لرو مینیو بار لرو دا مینیو بار چې دی فارمولا بار چې دی دلته په هر سل کې شته فارمولا اجرا کوي یا لیکنه کوي دلته په دې کې راځي او د هغه څه وروسته موږ چې لرو نیم باکس لرو چې په هر سل کې ولاړې د هغه سل ادرس تاسو ته وایي یعنې دا دوه شیان چې دي په دې ځای کې بلابود شوي دي Nasce de gol no dir zang da no sa tum de gaire ro mi kunya ga na faro sa tu de ko to na tu ko o wa sabane ron o nasce de gol ya bros nasce de la मुश्किल तो नहीं मर्दों राजी ने आगे खुदा ना करते मेरे को आगे को मुश्किल बांध पेश चलेगी मर्दों को तो बांध नहीं शिरो को मुदीर 20 ना करते गए बहुत रो को नहीं وبخښئ د دې ځای پر متشکر کړی چې دلته فارمولا بار ورته ویل کېږي او دې ته نیم باکس ویل کېږي د اکسل ادرسونو کې دا دوه شیان چې دي ما درته ویلی چې په اکسل کې اضافه کېږي او دې ته سکرول بار ویل کېږي او لاندې دې ته هم یو ورټیکل دی عمودي سکرول بار دی او بل هم هورزنټل دی دلته په دې ځای کې شي او دلته د شیټو مجموعه ده چې شیټ لري کولی شي نور شیټونو هم اضافه کړي چې بیا وروسته وایو دغسې وروسته سټیټس بار دی چې په دې ځای کې زوم ښکاره کوي چې یعنې په څونه اندازه باندې باید ته د مثال غټ ښکاره کړي او یا هم کوچني ښکاره کړي چې بیا وروسته هم راځو په ویو کې وایو هلته بیا وروسته راځو په ویو کې وایو چې دغه درې ډوله موږ کولی سو چې دغه بوک په درې ډوله باندې ووینو یا په ورډ کې چې و په 5 ډوله مو لیدلی سوای نو لومړی راځو پر د خیر سره پر آفیس بټن باندې کلیک کو چې لومړی نیو دی یعنې په دغه بوک کې چې زه ولاړ یم که مې لیکنه کړې او که مې هم لیکنه نه کړې مثال لیکنه کومه ته به یو شی ولیکو کنټرول انټر چې کې بیا دا ټوله په ده کېږي څنګه تاسو ورته وګورئ دا چې دی ډېر ساده او اسانه دی اول به ساحه انتخابوئ تر هر ځای پورې شته غواړئ لیکنه پکښې راسي نو ساحه به انتخابوئ په د اول سیل کې خونو ته ولاړې په دې کې هر شی چې لیکي هغه دی موږ مثال میتام لیکو میتام چې ولیکئ بیا نو پر بل ځای باندې کلیک نه کړو کنټرول نیسو انټر وو تر څو دا نور ساحه چې موږ انتخاب کړې هغه نوره ساحه ټوله په ډکه سي نو راځو په دې کې مو لیکنه کړې ده پر آفیس بټن باندې کلیک کوو پر نیو باندې کلیک کوم د ګوره بلانک معنا خالي ورک بوک یو بل ورک بوک باندې کریټ کړه ګوره هغه بوک کې خو د ایس ډبلیو په نامه پر سټاپ موږ ثبت کړی دی په هغه کې مو داسې لیکنه کړې دی د نیو لارې یو بل بوک راخلاصي چې موږ کولی سو د کنټرول ان په واسطه هم راخلاص کړو تاسو ګورئ کنټرول ان مو کښې د دریم بوک راخلاص سو سوم بوک دی دریم بوک دی نو د کنټرول ان او یا هم د نیو د لارې موږ کولی سو یو نوی بوک راخلاص کړو وروسته اوپن دی د اوپن د لارې موږ کولی سو چې اوس دغه اکسل فایل مو راخلاص کړی یو بل اکسل فایل راخلاص کړو چې مخکې مو ثبت کړی نو راځم پر اوپن باندې کلیک کوم ګورئ په ډیسکټاپ باندې دلته دوه دانې فایلونه دي نو یا راځو په مای کمپیوټر کې مثال نور فایلونه لرو په ډي ډرایو کې تاسو وګورئ دلته په دې ځای کې لیکل سوي دي all excel files لیکلي دي یعنې ټول اکسل فایلونه باید موږ راخلاص کړو اوس ګورئ په دې فایل کې چې دی په د all files فولډر کې نور د ورډ د پاور پوینټ فایلونه هم شته خو دی یوازې د اکسل فایلونه انتخاب کړه او که چیرې موږ راسو دلته
آل فایلز انتخاب کړئ، یعنې ټوله فایلونه بیا دی هر څونه فایلونه چې په هر ټایپ کې وي او په هر پروګرام کې هغه ټوله راخلاصوي. اوس مثال ته اکسل خو راخلاصولی، اوس مثال د سیلري په نامه یو فایل دی، زه غواړم دا راخلاص کړم، اوپن یې کوئ، هغه څه په کېږي راخلاصېږي. او که چیرې زه وغواړم چې مثال یو ورډ فایل راخلاص کړم د اوپن د لارې، نو راځم اوپن خلاصوم، وبې ګورو دلته مو آل فایلز ورته انتخاب کړه، زه غواړم چې دغه فایل راخلاص کړم، نو راځم اوپن کوم یې، دی وایي دا ته نسه کولی چې په دغه د اکسل له لارې کوم چې تا راخلاص کړی راخلاص یې کړه. بیا به ته څه کوې، یوازې د لار څخه اکسل مربوط فایلونه راخلاصولی سه. او سیو خو نو مخکې په ورډ کې مو هم تشریح کړه، دا خو انشاءالله مشکل نشته پکښې کوه. سیو د لار کولی سو چې ثبت یې کړو. اوس خو مو دا ثبت کړی دی، مثال یو نوی فایل دی راخلاصوم یې، د رنده لارې به اکسل راخلاص کړو. په دې کې مثال لیکنه مو وکړه، یو ډیزاین مو جوړ کړي او محاسبه مو وکړه. اوس غواړم دا څه شي وکړم، ثبت یې کړم، یا د کیبورډ لارې کنټرول اس وو، او یا هم راځو پر سیو باندې کلیک کړو، دې ته سره کم نوم ورکوئ، هر نوم چې ورکړو دا د مثال د ASW په نامه وم ته ثبت که چیرې دی، خو نو لومړی په مای ډاکومنټ کې ثبتوي، بیا نو ځای په تا پورې مربوط دی چې هر ځای مشخصه هلته ثبتېږي. چې هم د ASW په نامه بل فایل وي، د میتام په نامه زه ورته هم چې که ثبت که او پر ډسکټاپ یې راته کښېږده، پر سیو باندې به کلیک وکړو. اوس که چیرې دا فایل بند کړو، د میتام په نامه به په ډسکټاپ باندې دغه فایل به وي. نو د هغه څه وروسته راځو چې شي سیو از لرو. سیو از کې دلته یو ډېر مهم شی چې دی هغه دلې وایو، دلته خو موږ کولی سو وایو د سیو از لارې کولی سي په بل ډول د هغه فایل دی د میتام په نامه پر ډسکټاپ دی. اصلي طریقه خو دا ده چې مثال په بل نامه، یعنې د احمد د اسد په نامه د دې سیو کاپي اخلم، پر دغه ډسکټاپ یې ږدم، نو هغه هم د سیو از لارې کولی سو. او بل موږ دلته یو اکسل 97 یا 2003 ورک بوک لرو. دا ځینې وخت داسې موږ په 2009 کې یا 2010 کې یو شی جوړ کړی، خو موږ نسو کولی چې په 2003 کې راخلاص کړو. نو که وغواړئ چې په 2003 ورډ یا په 2003 اکسل کې دا فایل راخلاص کړئ، نو ته به د 2003 په رقم بیا ثبتوې، چې آیکن یې هم فرق کوي. تاسو وګورئ دا د 2009 آیکن دی او دا د 2003 آیکن دی. نو په سیو از د لارې موږ کولی سو د 2003 آیکن په ډول یا 2003 فارمټ په ډول یې ثبت کړو، چې بیا په 2003 کې راخلاصو مشکل راته جوړ نه کړي. راځو پر دې باندې سیو کړو. اوس پر ډسکټاپ باندې د میتام په نامه دی، زه ورته هم دا د اسد په نامه، د محمد یا د ویس په نامه یې کښېږده، چیرې پر ډسکټاپ یې راته کښېږدی او د 2003 په رقم. ګوره په دې ځای کې هم دا ډولونه شته، او سیو از ټایپ دا دی هم ټایپ څه رقم 2003 په رقم، چې بیا 2003 کې راخلاصوم. تاسو ورته وګورئ یو د ویس په نامه دی، آیکن کې هم فرق شته، دا 2002 آیکن دی او دا د 2003. که چیرې دا فایل زه وغواړم په اکسل 2003 کې راخلاص کړم، نو بیا مشکل نه راته جوړي، خو دا هم راخلاصېږي. یو وخت بیا داسې چې په دې کې تا داسې شیان استعمال کړي نه راخلاصېږي، نو ته باید 2003 په رقم یې سیف کړې تر څو په 2003 کې راخلاص کړې. او دا ته کولی سي په 2002 کې هم راخلاص کړې. اوس په 2003 په کمپیوټر کې نشته، نو په 2002 کې هم ته کولی سې بلا مشکله راخلاص کړې. د هغه څه وروسته موږ څه لرو، پرینټ لرو. په پرینټ کې دلته به لنډ تکرار به پر وکړو او بیا به وروسته پرنټر راوړو، پر پرنټر باندې به عملي کار وکړو چې موږ څنګه کولی سو د ځینې په اکسل کې چې مو کار کړی وي هغه پرینټ یې کړو. راځو پر پرینټ باندې کلیک کړو، د پرینټ او کویک پرینټ چې دی ورته کار کوي، یعنې ته ژر تر ژر کولی سې پرنټر راخلاص کړې او پرینټ پرې ورته کولی سې خپله صفحه ووینې. تاسو ورته وګورئ چې څنګه پرینټېږي، تر کومه ځایه پورې لیکنه سوې ده، مارجنز او دا شیان بیا وروسته په پیج لیاوټ کې وایي، لکه په ورډ کې چې مو وایي. نو دا پرینټر چې دی یا پرینټ موږ کولی سو په کیبورډ کې د کنټرول پی له لارې هم راخلاص کړو. څه وخت چې مو پرینټر راخلاص کړئ، پرینټ مو راخلاص کړئ، اول ډول ته د پرینټر نوم انتخابوو چې په دې ځای کې پرینټر نه دی انسټال سوی، دا چې دی پی ډي اف دی، موږ کولی سو فایل پی ډي اف ته واړو چې مخکې مو پی ډي اف هم تشریح کړی دی. نو دلته چې پرینټر تاسو انسټال کړئ، دلته د پرینټر انفاکس د لارې یا یو پرینټر واچوئ، سی ډي غواړئ چې انسټال یې کړئ، دلته د پرینټر نوم راځي. تاسو وګورئ په دې ځای کې کوم پرینټر نه دی انسټال سوی، دلته د پرینټر نوم راځي چې هغه رقم پرینټر وي. نو بیا وروسته په دې ځای کې د هغه نوم انتخابوو چې نوم مو انتخاب کړي، که چیرې رنګه پرینټر وي په پراپرټیز کې بیا خپل مشخصات لري، کولی سو چې هغه تور سپین پرینټ کړو. چې دا اوس پرینټر کې کوم دلته سینډ وان نوټ دی چې دا پرینټر نه دی، دا په انټرنیټ پورې مربوط شی دی. او دلته چې څه وخت تاسو پرینټر انتخاب کړئ په پراپرټیز کې بیا
مخکې به هم تشریح کړی دی، بیا به هم چې پرنټر مو راوړئ تشریح کوو چې موږ کولی سو رنګه یا تورې سپینې پرنټ کړو، پر سره کم صفحه پرنټ کوو، کوالټي یې باید څومره وي، دا بیا وروسته کولی سو. هغسې وروسته دلته لرو پیج پرنټ رینج دی، د پرنټ ساحه باید څنګه وي. اول د وارې آل دی، مثال په دغه شیټ کې که یوه صفحه لرم که 100 لرم چې هر څو صفحې ټوله پرنټ کړم، نو پر اوکې چې کلیک وکړئ ټوله صفحه پرنټېږي. او پیجز بیا په خپله خوښه ورته ټاکو، مثال د اولې صفحې څخه تر څوم پورې ته اولې پورې، یعنې د اوله صفحه راته پرنټ کړه. یا په دې ځای کې زه ورته هم د څلورمې صفحې څخه څلورمه صفحه، یعنې دی یوازې څلورمه پرنټېږي. که چیرې 5 کړو نو دی څلورمه هم پرنټېږي، 5مه هم پرنټېږي. او که چیرې مثال د څونه عدد لوړی د 4 څخه شروع کوي تر 9 پورې، نو دلته د څو څخه در څو پورې دغه عدد ورته ټاکو، پر اوکې باندې کلیک وکړو، اونې پرنټ راته کوي. او بل هم سلیکشن دی. سلیکشن بیا داسې مثال لري که چیرې په دا ځای کې ما ساحه انتخاب کړي، زه ورته وایم همدغه ساحه فقط پرنټ کړه، د پاته خطونه مه پرنټوه. بیا هم که چیرې ډېرې لیکنې خو ته یو څو سیله یو څو ځایونه غواړم هغه پرنټوم، ساحه ورته مشخصوم، هم یوازې دغه پرنټوم، نو ساحه انتخابوم، کنټرول پی وامه، راځم سلیکشن ورته انتخابوم، اوکې کوم، نو بیا د یوازې په دا ساحه کې چې تا په د شیټ کې چې تا ساحه انتخاب کړې یوازې هغه درته پرنټي. هغه وروسته اکټیو شیټ لرو، که چیرې اکټیو شیټ ته زه چک مارک ورکړم، که څو ما ساحه انتخاب کړي په دې شیټ کې چې هر څونه صفحې، یعنې دغه فعال شیټ په دغه شیټ کې چې موږ ولاړ یو دغه ټوله درته پرنټوي. او اګنور پرنټ ایریا څه کار کوي، څه وخت چې موږ راسو دلته یو ساحه ورته انتخابوم د پرنټ لپاره، پرنټ لی اوټ ته راځم او همدغه ساحه دغه څو سلې چې دي دغه راته پرنټ کړه. نو تاسو ګورئ په پرنټ لی اوټ کې موږ پرنټ ایریا لرو، دلته سیټ پرنټ ایریا باندې کلیک کوم، تاسو ګورئ په دې ساحه باندې یوه لیکه راوګرځېده چې دا معنی یعنې یوازې دا ځای پرنټېږي. اوس که چیرې په پرنټ پریویو کې وګورو یوازې هغه ساحه چې موږ انتخاب کړې هغه پرنټېږي. اوس که چیرې زه راسم چې شته پرنټ ته راسم، دې لارې به پرنټ راخلاص کړو. اګنور پرنټ ایریا چې کومه بیا دی داسې کوي دغه شاته دغه خطونه د لاندې چې دغه پرنټوي، دغه ساحه چې تا انتخاب کړې بیا دا نه پرنټوي. او که چیرته دا چک مارک ایسته کې دی بیا یوازې دغه ساحه چې تا انتخاب کړې دغه پرنټي او دا لاندې نه پرنټي. اګنور معنا را دی که پرنټ ایریا هغه د پرنټ ساحه، یعنې دغه ساحه چې ما انتخاب کړې ده د پرنټ دا ته رد کړه او پاته راته پرنټ کړه. او انټایر ورک بوک چې دی په دې بوک کې تاسو ګورئ اوس 3 شیټه دي چې هر څو شیټ یې ټوله راته پرنټ کړي. انټایر ورک بوک ته چک مارک ورکړئ، بیا په دې بوک کې چې هر څونه شیټ یي، په هر شیټ کې چې هر څونه صفحې دا ټوله تاسو ته پرنټ یي. او دلته چې لرو نمبر اف کاپیز، مثال دا یوه صفحه ده د اولې څخه د اولې پورې، سلیکشن نه اکټیو شیټ انتخابو، اګنور څه چک مارک ایسته کوو. عموما لکه دا تاسو ګورئ دلته کنټرول پی وامه، اکټیو شیټ دی، زه ورته د اولې صفحې څخه اولې صفحې پورې، مثال ته یوه زیرې ده، زه 100 دانې کاپیانې غواړم، 5 دانې چې هر څونه نمبر وکړئ هغوی تاسو ته چش کوي پرنټي. او دغسې وروسته کلیټ دا چک مارک څه کار کوي، دا بیا داسې دی مثال څو صفحې دي، دلته وایم د اولې څخه تر 10مې پورې، یعنې 10 صفحې دي. 10 صفحې ته باید څونه 15 کاپۍ غواړم، 10 15 50 کېږي. اوس دی منظم ډول یې غواړئ که غیر منظم، دا چې دی داسې کې د اول څخه شروع کوي تر 10مې پورې یوه کاپۍ باسي، بیا ته خپله جلا کوئ، بیا د اولې څخه شروع کوي تر 10مې پورې تر څو چې 15 کاپۍ پوره سي. او که چیرې دا چک مارک ځینې ایسته کړو دی داسې کوي د اولې څخه 15 دانې باسي، ځکه چې 15 کاپۍ غواړو، د اولې صفحې څخه 15 باسي، د دومې څخه 15 باسي، د درېمې څخه 15 باسي، داسې جلا جلا بیا ته مثال موږ خپله جلا کوو. او مخکې چې و په منظم ډول و، د اول څخه شروع کوي تر 10م پورې دا یوه کاپۍ، بیا د اول څخه شروع کوي تر 10م پورې دا دومه کاپۍ، دغسې تر څو چې 15 کاپۍ پوره سي. مشکل خو به نه وي په پرنټ کې. خیر ما تاسو ته وویل چې په پرنټر چې مو راوړئ بیا په عملي کار کې د خیره سره وایو. د هغه څه وروسته موږ پریپیر لرو چې په پریپیر کې مو په ورډ کې هم دا ووایه چې موږ د دې لارې کولی سو چې اکسل فایل ته چش ورکړو، پاسورډ ورکړو ته څو کې لیکې راخلاص. نو یو پاسورډ وکړو، خو پاسورډ په انګلیسي ژبې چې هر څو حروف یې مشکل نشته، ای پاسورډ وکړو، راځو بیا هم ای پاسورډ وکړو، اوکې کوو، خو تغییر مو پکښې راوست، دا باید چش کړو ثبت یې کړو. نو پر سیو باندې کلیک کړو، دا فایل چې د میتان په نام په ډسکټاپ پروت دی راخلاص به کړو. دی اوس موږ څخه چش غواړي، پاسورډ غواړي، تر څو چې مو پاسورډ نه زده نو موږ نسو کولی چې دا فایل راخلاص کړو، یعنې د دې لارې څخه موږ کولی سو پاسورډ ورکړو. او که ته چیرې غواړې چې دا پاسورډ بیرته ځینې ایسته یې کړې، ریموو یې کړې، نو راځو پر پریپیر باندې کلیک کړو، دغه پاسورډ چې ورکول سوی دی دا به انتخاب کړو، ډیلیټ به کړو او ته اوکې به کړو، دا به چش کړو، دا تغیرات به بیرته سیو کړو. او اوس چې دا فایل موږ راخلاصو بیا مو زموږ څخه پاسورډ نه غواړي. دغسې وروسته د پابلیش او سینډ چې دی دا سینډ خپله په ایمیل او انټرنیټ فاکس پورې مربوط دی چې دا په انټرنیټ پورې مربوط شوه. او دغسې وروسته پابلیش دی و نشر کې دا هم اکسل سرویسونه چې دا تاسې نه دي ویل چې لوړ پروګرامونه وایاست، انشاءالله په دې مو بیا سر خلاصېږي چې موږ څنګه کولی سو اکسل
په نورو ایکسکیول یا ایکسل سرویسو کې څه شي کوو نشر یې کوو. هغسې وروسته کلوز دی چې موږ کولی سو دغه صفحه فقط د پیج کلوز کړو، مکمل پروګرام نه دی کلوز کړی، فقط هغه د اس ډبلیو فایل چې دی هغه کلوز سو. بیا د اوپن د لارې کولی سو هغه فایل راخلاص کړو او یا هم بل فایل چې هغه فایل په ډیسکټاپ باندې د میتان په نامه هغه بیرته کولی سو چې راخلاص یې کړو. او که چیرې دلته اگزیټ و نو بیا مکمل اگزیټ پروګرام څه کېږي بندېږي. بس به ښه خیر دلته به وګورو په دې کې خو به مشکل نه او سبا د خیره به دا نور درس وایو چې لږ لږ به وایو ځکه چې ستاسو امتحانونه دي نو تر څو مو سر خلاص شي. هم د نن دپاره به هم دومره بس